د ان بي سي ټرمپ له افغان سولې ننداره جوړوله څو د نوبل جایزه وګټي. درنو لیدونکو السلام علیکم. دغه ویډیو وګورئ تر پایه هر څه به پکې پوه شئ. د امریکا ان بي سي ټلویزیون وایي د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ پر خپلو ملګرو فشار راوستی و څو د افغان جګړې د پای ته رسولو داسې نمایش جوړ کړي چې ورسره د ټاکنیزې ژمنې پوره کول وښیي او د سولې نوبل جایزه ورکړل شي. وروستیو ورځو کې د افغان ولسمشر محمد اشرف غني او پخوانی اجرایي رئیس مشر عبدالله ترمنځ د ستونزو نه اوارېدو او له طالبانو سره د امریکا د سولې تړون له ځنډېدو د پردې تر شا د واشنګټن د پټې نارضایتي نوي اړخونه ښکاره کېږي. د امریکا ان بي سي چینل ویلي ټرمپ د سولې نوبل جایزه د ګټلو په تمه دی. اونۍ وړاندې د بهرنیو چارو وزیر مایک پومپیو کابل ته ولېږه. دوه پخوانیو او اوسنیو چارواکو ټلویزیون ته ویلي ټرمپ پر خپلو همکارانو ځانګړی فشار اچولی چې د افغان جګړې د ختمولو او سولې تړون سره ده ته له اوازو داسې ډک نمایش جوړ کړي چې دی ورسره د سولې نوبل جایزه وګټي. بلخوا یوه لوی پوړی امریکایي چارواکي وایي د ولسمشر سلاکارانو ورته ویلي چې افغان سوله ورو لړزېدونکی او سخت بهیر دی او ولسمشر باید ځان د ماتېدونکي تړون سره مخ نه کړي. که دغه ویډیو مو خوښه شوې وي زموږ یوټیوب چینل درسره سبسکرایب، ویډیو درسره لایک کړئ. تر بلې ویډیو ښه وخت مننه. ژوندي اوسئ.